راسا keep silent please یار. سبجیکټ اینډ آبجیکټ پروناونز. دلته کې موږ د سبجیکټ او د آبجیکټ له شکو پریکټیس کوو نن چې تا کم ګریمر ویلی دی که نه او کوم ګریمر تاسو ویلی دی په هغه کې موږ به څه طریقې سره پیژندګلي کوو چې دلته سبجیکټ کم دی او آبجیکټ کم دی. ښه اوس ولا ګوره دا اوس تا نه تپوس کوي که نه fill in the blanks with the correct subject and object pronoun. تا له خالي ځای نه در کړی دي که ته پوه شوی وې که نه نو ته اوس موږ ته صحیح جواب راکړلی شي. اوس دی چې جمیل اینډ آی آر فرینډز، زه او جمیل سره یاران یو. اوس دلته کې ګوره که نه دې ځای کې به ته څنګه وایې چې موږ سره یاران یو. دلته خو تا جمیل اینډ آی دې استعمال کړو که نه چې وایي موږ دپاره چې استعمالیږي وی آر فرینډز به استعمالوي. د وی دلته کې څه شولو دا چې څه شولو لکه وی آر فرینډز ملګري. خو د وی څه شه ده؟ د وی پروناون د کوم پروناون ده؟ اسم ضمیر دا لکه کم حالات کې واقع ده، فاعل په صورت کې ده که نه مبتدا ده، سبجیکټ شکل کې ده که نه صحیح ده. یو آبجیکټ شکل کې آب ته خیم ښه دی چې د کمپیوټر از بروکن، کمپیوټر مات شولو. اوس دې چې اټس بروکن دا مات شو، اټ از بروکن. اوس دلته کې دا اټ څه ته ویلی شي؟ او دا بروکن څه دي؟ بروکن خو سیکنډ او تھرډ فارم شکل وي، خو دلته کې چې په طور باندې استعمال شي د ناون صحیح ده. او د دریم شي کې وایي که نه شي ویل ټاک ټو جمیله لیټر ټډې چې هغه ښځه به جمیلې سره غږېږي وروسته نن ورځې. اوس دلته کې یې که نه شي ویل ټاک، دا ویل ټاک څه شولو؟ کم ټینس شولو د موږ سره ویل ټاک پریزنټ شو که نه پریزنټ انډیپینډنټ شو. پریزنټ ده پریزنټ نه ده. ویل مونږ ویل چې دپاره استعمالیږي؟ ویل شیل. فیوچر دپاره استعمالیږي که نه؟ فیوچر انډیپینډنټ دپاره صحیح ده. فیوچر انډیپینډنټ دپاره ویل استعمالیږي. ټاکینګ وه که نه بیا به فیوچر کنټینیوس وه. ټیک شو ښه. اوس دلته کې ګورئ چې شي ویل ټاک ټو هر هغې سره به خبرې کوي لیټر ټډې. دلته کې دا هر رالو، دا هر څه شي دي دلته کې آبجیکټ شولو که نه خبرې ورسره کوي مفعوله وګرځېدله وله ټیک ده. ښه اوس دې که نه څلورم نمبر شي کې وایي چې هی ډز ناٹ نو دیم. هی ډز ناٹ نو پلوشه اینډ ماریا چې هغه سړی پلوشه او ماریا نه پیژني. اوس دلته کې چې هی ډز ناٹ، دا ډز ناٹ کوم ځای شولو؟ ډز ناٹ څه شي کې استعمالیږي؟ پریزنټ نیګیټیو کې استعمالیږي که نه صحیح ده که نه. که بیا هغه ته لاړ شي هلته کې به څه استعمالیږي؟ پاسټ کې ډیډ ناٹ استعمالیږي. ټیک شوه. او دلته کې نو ویلو، نو څه ده؟ فسټ فارم ده که نه. پلوشه او اینډ ماریا دا څه دي؟ آبجیکټ شولو. د هی دلته کې څه دي؟ سبجیکټ په شکل کې واقع دی. اوس ته ښایي که نه چې هی ډز ناٹ نو دیم، دیم کې نه جوړ شو دي کتو ټیک شوه. دی چې د ټیچر هیلپډ مای فرینډ اینډ می، زما استاد ما سره او زما ملګري سره مدد وکړو سبق کې. اوس د ټیچر هیلپډ څه شی دي؟ سیکنډ یا تھرډ فارم یوه شمېره ښه کم څه شي وله ټینس ده؟ فیوچر خو نه ده که نه؟ هیلپډ فیوچر مکمل فیوچر نه ده که نه څه ده؟ پاسټ انډیپینډنټ داسې راځي صحیح شوه ټیک ده که نه. چې ما سره اوس دا چې استعمالوي که نه د ټیچر هیلپډ اس اوس وګوره اس څه شولو؟ آبجیکټ شولو. خواتي چې pronouns are words we use in the place of a noun. noun په ځای کې مونږ استعمالوو ښه. we have both subject and object pronouns called personal pronouns. object subject څه نیل شي؟ personal pronoun نیل شي ښه. اوس سبجیکټ یې ګوره مونږ سره سبجیکټ په دې شکل کې وي ښه که نه؟ I she he you it they وی که دې شکل کې دا سبجیکټ شوله دلته مې ووي که نه. که په دې شکل کې شي می هر هم یو اټ دم اس بیا آبجیکټ ته واو صحیح شوه. اوس دلته کې پوزیسیو پروناون ته وایي. پوزیسیو پروناون څه شي ته ویلی شي؟ حالت اضافي ضمیر اضافي ته ویلی شي. هغه ضمیر چې اضافت یې وکړي، نسبت یې وکړي او ملکیت ثابتوي صحیح ده.
اونرشپ ثابتوي سړي دپاره. اوس ګوره a pronoun indicating possession is called possessive pronoun. چې تا له نسبت ثابت کړي ته چې نه ویلی شي possessive pronoun نه ویلی شي. اوس ګوره فار ایگزامپل mine زما شی دی، mine موټر، mine کار، yours کار، hers کار، theirs دې سره اس استعمالیږي عموما ښه، او مای کې څه استعمالیږي mine ښه. اوس ګوره we can use a possessive pronoun instead of a noun phrase. دا موږ د چا په ځای استعمالول شو؟ noun په ځای هم استعمالول شي. اوس ګوره it's that عارف's bicycle. آیا دا د عارف سایکل کیدلی شي؟ دا د عارف سایکل دی. تپوس دې نه وکړو که نه، ته چې نو it's my bicycle، دا خو زما دی. پوه دې دلته کې عارف یې راوړی که نه، عارف په ځای ما یې راوړلو که نه، عارف نه ده. نو it's mine دا زما نه دی، داسې مختصر هم استعمال شي. دلته کې دې ما یې ویلی و که نه، او په ځای mine راوړه. mine اوس څه شولو؟ possessive شولو. دا ما یې څه شو؟ ما یې د پاسه ویلی و که نه، صحیح ده، mine ته نه جوړ شولو. ښه اوس ګوره whose house is this، دا د چا کور دی؟ صحیح ده. it's your house دا ستا کور دی. this is it yours دا سیا استعمال شي. it's your house ته ویلو که نه، house دلته کې نون دی که نه، نون په ځای موږ څه استعمالو؟ yours دی راوړو کس. په دې کتو دلته کې اوس ګوره her bag is grey. آیا دا هغه والا چې کوم بیگ دی خړ رنګ کې دی؟ my bag is brown کسې her bag is grey د سیل شي که نه، د سیل شي mine is brown. دلته کې ته ویل شي my bag is brown که نه، بیگ سره یا ما سره بس شي چې mine is brown. ټیک شوه. نو دا د possessive pronoun څه شوله؟ استعمال طریقه شوله.